Por regalo una foto. Va, cambia, miras. Galacho. Assalamu alaikum guys, welcome back to another video. Aaj hum aaye hain Ragli with Abbas sir. Abbas din and shoot ho. Ho sir Abbas maujood the line man the tab pe jane da. Sanga chal le yaar da sab video da yaar. Mero da bas der waqt pas chuti pa kider ragle wa. No parun asar ta milau shu ehsan bhi asar milau shu la ke itna video wale ne jode. Wala sada zoram khatam ne. Ne ehsan bhi bas da har sa zama hawale ko izzat zor badi rahe. Tum ko پتہ لگی نو بس راغلی والا احسان میں شوٹ کو ډیر مزیدار او خو زبردست ہاں اور ہم دس شوٹس کوا اللہ دے نورم کامیاب کا اللہ دے قدر عزت کا نہ نہ دالاس نہ کر اللہ دے قدر عزت کا اللہ بے مباد ساده جی خو بیم د بچو د غمون نو ساده جی زم دومره منډه اللہ دے عزت کا چمو دومره منډه وخیا ارے بس کر رلائے گا کیا بس دی کیمرامین دی ادول حرامی دی ما خبر کوله کنه چی چیسکو دا شاسب دی شاسب بس غټ نور د کار نه دی نور د کار نه دی اور دا دا خو دا هوتا سو بیانه کنه دا یو دا یو کیمرې شاده چې کوم ولر دی دا مون کیمرامین مې خپل شاده شاده زیو غي خبر اوره ان شاء الله اختر له سوره دی پاتې دی او د احسان ان شاء الله اختر په ورځ به غخونه پوره کیږي نو علالې به وې شي بیا دا غره شفیق سب غاډ استارت کو سانا خپل بای کولا ده کینی راتبي مشر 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 سي مشر یار دیو دغه تخیا جونې چې بسر غلیو یار مو شوټ بسر غلیو خو یې شوې دا وګوره سره مزدار بازار دی خالی سمجھ رہے ہو سمجھ رہے ہو سمجھ رہے ہو نا کوم وخت زمونږ روزی خراب ہے چپ کر بے کتے سو نو وای یانی پوی کوی کنا سو نور پوی کنا سو وای بیا بس و امر گوری وای دسه وای دسه شیخان دلتا ہے تباد کی گرزش پہ جب بھی جتی سو وای دسه دسه سٹیبل کولی شی لگو گورا مانا چو سا غو ام چپا دغه م پوی گین اورا شر گی امبل دلاس کنے ولے دین خطلا چالے کا دغه لاس کیو نسا اغه سو ورته وای سروی پڑے سروی پڑے پلاس کیو نسا دغه اورا زکی بے پی سی او کٹے تو مې چولې غوړول یار دا دا دې ته خیال دی یار ګایز دا الګ اوس لیټ رالو یو خو سو ګندې لیټ رالو مې چې راغو یې زما موټ سایکل وي دی باندې تشو کوم ور ورته لګو ما یار دا لږ چې بس وی لیټ شو ما کوم ګډه لاله خو ری کنه والله هر چرته غول موټ سایکل چې ټول ویني ویني دی چې په موټ سایکل سو کرای شي لون بیا ولي یا غری شموري چې کم کار کړي خو لزی هغه کار حلال دی حلال حرام نه نو پته نشي تاسو پسې شي ځان نه خو لزی خبر او وینم دی دا وینم په دې کې خرچے دا وقت سکنا ساجدا دا وخت سره خرچي دي خرچي ستا په شوټ کې ودا ني وينزر کي پي وينزر کیمرامن وګوره زمو کیمرامن وګوره کي پي وينزر شوټ کې
دا مزي هو بابا کی کنا جانی تما تا لگونی سا دا خرچہ کیمرامین کڑے پکائی چے ساجد دوبانیم تکائے جانی دا کڑکی گی انشاءاللہ کڑکی بلن جی شاباس بیٹا یار بیا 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 موت موت کا کھیل نہیں کھیلتے پڑے گلو گھومنڈے بہو بالکل تماشوان سکی یالی ونی نی تاسو سین ملایوی یو سوال ته نه تماشوان لري عمره ما بول مالا مخرا لا ته ځان نی ولی سین ابا ستا دې مونږه دا واو ولو سو کرا ولو ياسين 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 يا